من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دا سورة بقرة يوپن دوستم آياتنا شروع کی گئی تدين الوان دي الله تعالى جل شانه أم نواله ده بني اسرائيل ده خلاصي او ده نجات ذكر اوكو چلا يمنغا بني اسرائيل چه کندي اغيلا خلاصي ورکو او فرعون او آل فرعون مغرق کر او ده فرعون او ده غد لخکره چه کلب دریاب کی دوبه دي او غرق دي اے بن اسرائیل تاسو دا منظر پخپل سترگو سرا لیدل. اس ہر کلا اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام تو بن اسرائیل تا نجات ورک دا فرعون نا نو بعضی ویچی دوی بیا واپس مصر خار ترال او بعضی ویچی پیو بالمقام کی دوی آباد شو دغا دے کی بعضی مفسرین فرمائی چی بیا دی قوم موسیٰ علیہ السلام تا ہوئی چرا منتخو اللہ تعالیٰ نجات او خلاصی راکو دا فرعون دا ظلم او زیادتینا خوز زمان دا پاری او شریعت او دستور قانون پکار دیں کہ دا اللہ دا طرف دا منتخ یو دستور آئین ملوشی چی منتخ پاگی باندی عمل کو او جنتی رو دقا دیکھی موسیٰ علیہ السلام اللہ تسوالو کو اللہ دا غصوال قبول کو او وطہو فرمائل چه وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً اے بن اسرائیل یاد کے آغا وقت چکل اللہ وی منگا وعدو کر موسیٰ علیہ السلام سرا 40 لَيْلَةً دا سلویخ تشپو وی اللہ تعالی موسیٰ کلیم اللہ تو فرمائل چھتا کوہی تور تراشا او سلویخ شپی چکم دی التزما عبادتو کا داغی نفس بچکم دی تال دستور او قانون آئین درکم او بعدی مفسرین پا کدام فرمائی چی اول چی کم دی دا دیر شسپو چی کم دی سکرو چی موسیٰ کلیم اللہ تا چی کم دی دیر شپی چی کم دی روزی دا زماع عبادتو کا کوہی تور سرخوا کی نو روایت کرا دی چی کلا موسیٰ علیہ السلام دیر شودی او شپی پورکلی او دغا دوران کی روجم نیولا نو چی کلا پا دیر شم روز بانی روجی ما تکڑا یو اللہ و تبیہ فرمائے چی موسیٰ علیہ السلام تا چی کل دا روجہ ما تکڑا لو دغا دور دا غین الوان دی چی کم ستا پا خیٹا کی سنو و دا غین کم بوئی راتو نو اگا بوئی ما تا چی کم دیر دیر ذات خوخو او ما باندی دیر خلقی دو نو لہذا مزید چی کم دیر دس پی نور مکا چی اگا بوئی چی کم دیر او اگا راحت چی کم دیر دی کوہی تور تم ملوشی او دا رول علاقہ ستا پا روجی اغا بوئی باندی معاتر ہو گردی نو اغا بیا لسو دی پسی مزید پورا کرے اس دغا دوران کی چکم دی پدی بنی اسرائیل کی یوکسو چی داغنم سامری
ادي چې کم دي وی ظاهرا چې کم دي ایمان قبول کړو ولیکن چې کم دي پلک منافقو او بعد دا مجھے دا حرامیو کله چې دی پیدا شو وی مور چې کم دي په یوغار کې پری خو دو او بیا جبرئیل امین چې کم دي علیه السلام د خوراک ورکول تر دې چې دی بیا نوجوان شو بعد پکې دا مجھے چې دی هغه زمانہ کې چې کله فرعون د بنی اسرائیل د بچو د قتل کول حکم وکړو وی بعضې میندې چې کم دي هغوی بیا پټ پټ په غرونو ته تتل چرا د دې نه خو دا ښه ده چې زموږ دا بچي شرمخ اخري یا درندې اخري چې زموږ مخکې دې ذبح کېږي نو موږ ته بې ډېر زیات تکلیف دی وی بعضې بیبیانو بچي کم دي بیا به غار ته لاړ هلته بچي اوشو بچي بیا هلته پرېښودو دغه شان مور هم دې پرېښودو وی جبرئیل امین چې کم دي د پرورش کولو دې بیا نوجوان شو او ده بیا زرګري کوله او دی چې کم دی د فرعون په قوم کې یو قوم هم چې هغوی به د غوا عبادت کولو دی پکې شاملو هغه عبادت کې نو دغه دی کې چې کله موسی علیه السلام کوه طور ته تو او جبرئیل امین چې کم دی اس راوستو ځان سره پاس باندې کینو نو دی سامری چې کم دی چونکې جبرئیل امین خود مخکې نه لیدلو پیژندې نو چې کله د ولیدو چې جبرئیل امین چې کم دی پاس باندې سور دی او موسیٰ کلیم اللہ ځان سره بوزی نو دا اس چې بکم دی قدم کې خودو نو هغه دی به چې کم دی زرغونه شو شین بوټي به پکې ولګېدو نو د هغه اس د قدمونو لاندې چې کومه خاوره وه هغه یې راغونډه کړه او دغه زمانه کې چې کله دا بنی اسرائیل چې کم دی دا مصر خار نه تل وی دوی د قبطیانو د ښځو نه چې کم دی کالی چې کم دی د سونې زیورات بطور قرض چې کم دی اغستي نو چې هر کله دوی لاړ او بیا هغه کپتان خو ټول مړه شو هغه کالی چې کم دی دوی سره پاتې شو نو دې سامری دا خبره مشهوره کړه چې دا خو مال غنیمت دی او مال غنیمت چې کم دی زمونږ دپاره حلال نه دی یا خو راسې دا ټول کالی چې کم دی په یو کنده کې حق کې چې کله موسی کلیم الله راشي نو بیا به هغه موږ ته د دې باره کې حکم وکړي وی ټولو چې کم دی هغه کالی راغونډ کړ او په یو کنده کې حق کړ او بیا دې اولګې د هغه کالی چې کم دی په پټه باندې راوویستلو هغه یې ویلې کړ او د هغې نه چې کم دی بیا د سخي چې کم دی جوسه جوړه کړه او چې کله هغه سخي چې جوسه تیاره شوله نو هغه خوره چې کم دو د جبرئیل امین د اس د قدمونو لاندې وه هغه یې راواغستله چونکې هغې کې حیات و نو هغه سخي چې کم دی په ټوپونو شو آوازونه یې شروع کړ وروسته بیا د هغې بیان هم را روان دی نو دغه دی کې د دا آواز کو چې خلکو اے بنی اسرائیلو هذا الهکم و الہ موسی فنسیا دا ستاسو خدای دی او د موسی کم خدای دی هغه خپل خدای ایر کړی دی کوه دور ته لاړ او خدای چې کم دی دلته راغلی دی دغه شان د قوم چې کم دی دا غسخی په عبادت کې مشغوله کړل الله ثم اتخذتم العجل من بعده بیا چې کم دی اے بنی اسرائیلو تاسو اونی وسخی و معبود باندې او دا هغه عبادت هم شروع کو من بعده پس د موسی علیه السلام د تلونه دغه دی کې هارون چې کم دی اهلا پاتې هغه وته چې کم دی ډیر زیات منز داری کا ولا چې دسی عبادت مکوې دا خو چې کم دی تاسو خو دې نه دی دغه چې دی خو خلا باندې چې کم دی تاسو لا سن فایده او نقصان نشي در کولې برحال ډیر خلکو چې کم دی خبره اونم منلا او تقریبا 12000 چې کم دی هغه داسې خلک پکې وو چاغی د هارون سے کم دی خبره اومنلا او اغی د خدا عبادت نه کم دی انکار کو او عبادت نه کول نو الله و انتم ظالمون اے بنی اسرائیل کی اغه خلقو چا چې د اسخی په عبادت باندې اونی وو او د اغه عبادت یې کولو نو و انتم ظالمون تاسو ظالمان او ګرځیدې ظلم دی ته ویل شي چرې او سزا پکندې کی دکی خودو قابل وی ال تاغسید کینو خود لشی او په بیکار او باطل سي کې هغه سيز کې خود لشي نو ګویا تاسو چې کم دي دا عبادت مستحق الله تعالی او لیکن تاسو داغه په دې باندې د سخي عبادت شروع کو نو دا تاسو ظلم کو و انتم ظالمون تاسو ظالمان شوي بیا چې کله دوی تا د دې خپل عبادت متعلق پته ولګیدلا چر مونږ خو چې کم دي دا اصلي حقيقي معبود عبادت پرې خدي او دا باطل معبود عبادت مو کو نو پیمان شو تو به وستلا نو الله ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون
بیا اللہ یم گدی تا معافی وکڑا پس دا اغینا چې کوم دی دا اسخی په عبادت نیولو دغه عبادت ته مونږ معافی وکړه لعلکم تشکرون خایګی چې دوی شکر ادا کړي اوس دا هغه معافی چې کومه طریقه ده هغه وروسته را روانه ده دا اغی ذکر پا و اس قال موسی لقومه کی را روان دي چې الله د دې دا توبه څنګه قبول کړه او څنګه وته معافی وکړه او دلته لعلکم تشکرون خایګی چې تاسو د الله شکر ادا کړي اوس دا شکر متعلق چې دا شکر مطلب څه دی نو بعض مفسرین فرمایي چې دا شکر مطلب اطاعت او تابعداري تویل شي د خپل منعم چې تابعداري وکړي شي او بعضې وایي چې را شکر نه مراد چې کوم دی هغه د هغه شکر چې کوم دی اظهار کول دي چې را الله دا نعمت مونږ ته راکړی دی چونکه شکر په قلب سره په زبان سره او د بدن په اعضا سره ادا کیږي او دلتا جنید بغدادی رحمه الله فرمای چې د شکر نه مراد دادی چې کم نعمت تا لچا درکړی دی نو چې هغه نعمت د هغه د مرضی مطابق استعمال کې گویا د منعم حقیقی د الله تعالی د مرضی مطابق چې کله هغه نعمت استعمال کې بدا شکر دی علامه بغوی رحمه الله دلتا فرمای چې منقوله ده چې موسی علیه السلام الله ته عرض کو چې یا الله تا هم من دومره زیات نعمتونه راکړي دي بېشماره او بیا د هغه نعمتونو چې کوم دي تا موږ ته حکم کړي د هغې شکریا ادا کې یا الله چې مونږ ستا د یو نعمت شکر ادا کوو نو دا خو ځاله یو نعمت شو دا شکر ویا بیا د هغه چې کله مونږ شکر ادا کړو د هغه شکر بیا شکر ادا کول پکار دي ویا د شکر نه عجز او عاجزي ظاهره شوله یا الله ورته وفرمایل چې اے موسی علیه السلام په دې زمانه کې تا نه څوک لوی عالم نشته خو چې کله تاسو زما یو بنده زما د نعمت متعلق دا صرف وایا چې دا نعمت مال الله راکړی دی هم دا شکر شو نو ګویا د الله چې صدر کړی وي نو د هغه سید باره کې دا اظهار کول پکار دی چې دا مال الله راکړی دی نو دا بتو شکر گزار بندگانو کې اوګر دی اوس هر کله موسی علیه السلام لال کوه تور تا التوت الله تعالی چې کم دی بیا دا سلوی خوشبونه پس چې کم دی کتاب ورک تورات الله دا غی ذکر کوي چې و اذ اتینا موسی الكتاب والفرقان لعلکم تهتدون اے بنی اسرائیل یاد کې هغه وخت چې هر کله ورک مونږ موسی علیہ السلام ته کتاب او فرقان دا کتاب او فرقان نه دوه مراد چې کم دی تورات ته بیا بازی فرمایي چې دا فرقان د دې کتاب صفت ته او بیا فرقان معنی حق او باطل جدا کې دو تم ویلی شي نو بعد فرمایي چې دلته فرقان نه مراد چې کوم دي معجزات دي د موسی علی السلام اته مرادي دغه چې دا معجزات چې کوم دي حق او باطل چې کوم دي جدا کوي او بعد فرمایي چې دا فرقان دا موسی علی السلام شریعت او احکام دي چې حلال او حرام چې کوم دي جدا کوي نو لہذا کتاب او فرقان دواړه مراد نه تورات وګرځي دو لعلکم تهتدون دا پار د دې چې تاسو نه غلار عمومه او د هدایت خاوندان شه یعنی ګویا تاسو په دې کتاب تورات باندې عمل وکې نو تاسو به د هدایت مالکان شه او نه غلار به عمومه او دا غ توبې چې کلم موسی علی السلام واپس راغې کوه تور کې وته الله تعالی ته فرمایل چې موسی علی السلام تو خدل تراغلی او قوم چې کم دی د سه عبادت کی چې کم دی مشغوله شوی دی نو په ډیر غضب او غصه کې چې کم دی واپس راغی چې دا غي تفصیل دوسو صورت واه کې را روان دی دلته هغه اجمالی بیان دی چې الله وی چې و اس قال موسی لقومه هر کله چې موسی چې واپس راغی د کوه تور نه او دا قوم یې ولیدو چې د سه عبادت یې کولو نو قوم ته سوی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ یاد کے اغا وقت چھ ہر کل اوی موسیٰ علیہ السلام قل قوم تا چھ اے قوم زما انکم بشک تاسو ظلمتم انفسکم پخپل زانم ظلمو کو او اغا ظلم داؤں چھ حقیقی معبودم پری خودو او دیو باطل معبود چھ اغا سخی دی داغا تاسو عبادت شروع کو بی اتخاذکم العجلہ پنیول استاسو دا معبود سلرا چې تاسو سخیف پل معبودو گردو او دا غا عبادت ام شروع کو
دغه دیکي چې کم دي موسی عليه السلام خپل قوم ته اوس د دې ما باطل عبادت بارک فرمای چې کتا سو پدی باندې پیمان اے تاسو ظلم ذاتیو کو نو اوس توبه وباسه فتوبو الی بارئکم پس توبه وباسه الی بارئکم الی خالقکم خپل خالق ته توبه وباسه یا خپل پیدا کون کی ته توبه وباسه چا چې پیدا کړی اے چا چې کم دي تاسو پرورش کړی دی چا الله دی نو هغه الله ته توبه وباسه او اوس داغه توبه چې کم دي قبولتیا دا پارا و تبل شرط دار آغی چی فقتلو انفسکم پس تاسو خپل زانونا قتل کے اس دل تا دا توبی سرا سرا چی ستاسو تو بابا علا قبلی کی چی تاسو خپل زانونا قتل کے دقشان دمگا پر شریعت اسلام کی بعض گناہونا دا سی دی چی دا توبی سرا سرا پائی کی قتل شامل دے لکہ یو سری چی گم دی وادی کړی دی شادی شوده کس دی او هغه زنا وکړه او دا هغه زنا باقاعده ثبوت کارا شو یا د خپل اقرار وکړو نو اوس د توبه به علا قبلی کی چې دی سنسار کړی شي په کالو باندې اوشت دی شي تر دې چې دی مړ شي نو دغه دی کی چې کم دی د توبې سره هلته چې کم دی سنسار کې دل دی چې د قتل او مړ کې دل دی دغه شان چې چا عمدن قصدن یو سری قتل کو او کدی بیا دا قاتل توبه هم باسی خدا توبه به اعلی قبلی کی چی دادی آغا کے ساتھ کی دیم قتل شی یا خو چی کم دی آغا مقتول دا وارثانی چی کم دی معاف کی کاغی معاف نکا نو توبه به اعلی قبلی کی چی دی ام قتل شی نو دقشان دادوی دا پارا هم دسخی دا عبادت پا وجہ باندے دادوی دا پارا توبه سر سر چی کم دی قتل کے دل حکم راغی چی فقتلو انفسکم پس تاسو خپل زانو نا قتل کے داغی طریقہ داوا چې کم کسانو چې کم دی دسخی عبادت نو کری اگی تا حکم چې تاسو لاس کی توری راوالے او دی کم کسانو چې کم دی دسخی عبادت کری دی دی تا دا ویلو شو تاسو پا میدان کے کھینے او لنگ اوخے او سر چې کم دی ٹھٹ کے لاندے برا با نو گورے نو کم کسانو چې لاس کی توری دی او اگی اگا تورو تا تورو باندی بدا خپل فلوان او سوجنی دچاب اپلاروی دچاب صوبہ پکی زوی بھی صوبہ ماماوی کاکاوی نو روایت کے دام راضی چکل اغیلہ توری ورک پیش وے او اغیلہ حکم چک تاسو دا خپل پلوان قتل کے بی اغیلہ توری لاس نو اوخور دے دے زکت اگا پلاروالی دا زوی والی اگا شفقت او محبت خبرہ پکیوا نو بیا اگوی عرض کو چھے اے موسیٰ کلی ملا موخو مغلوب شو بیا اللہ چھے کندی بھی تک تورا وریز را وستلہ تیارش ولا او بیا دوی تا حکم شو چھے اس چھے کندی قتل کول شروع کے نو پاگا تیار کے جے کندی دی سورا دی سانا والی ماہا پورے قتل کول شروع کر بیا موسیٰ کلیم اللہ اللہ تسوال کو چی اللہ دا خطول چی کم دی ختم شو او قتل کی گی اللہ بیا رحم کو اگا وریت ختم شو تیار ختم شو لا او دا اگا قتل کول حکم منسوخ شو بس کی نور ما قتل کوے چی بیا ہر کلا وی قتل او یاد را بن اسرائیل چی کم دی اگا قتل کری شو دا گا دیکی موسیٰ کلیم اللہ دی زیاد خفش و غم جن شو اللہ وحی لو لگا چھے موسیٰ ولی خفا کی گئی تو پدی بانی راضی کی گئی نا چھے دا دوالا قاتل او مقتولان دوالا چھے کم دی جنت سے داخلو دا چھے کم قتل شو دام شہید یلی میں دا شہادت مرتبہ ورکلا او دا چھے کم پاتی شو دا دا دیدہ گناہون اگا کفارا اگر زدلا و اللہ وی ذالکم خیر لکم اند باریکم اے بنی سائلو دا ستاسو دا پارا گویا دا توبہ ویستل او ستاسو دا قتل کیدل خیر لکم ورد استاسو دا پارا عند باریکم پنیز دا رب استاسے دا پیدا کون کی استاسے نو فتاب علیکم او دل دا فتاب علیکم علماء چی دا دی دعا سورتنا دی بکر دا کلام دا موسیٰ کلیم اللہ وی نو مراد اندا چی اگر خپل قوم تاوی چی اے قوما تاسو کو توبو وی صلا او تاسو خپل زان قتل کو نو اللہ بستاسو دا توبہ قبول کی مطلب بھی بیادا خدے چی فتاب علیکم اللہ بستاسو دا توبہ قبول کی او کدا اللہ طرف تا چھے کمی دا کلام دا اللہ ہوئی نو مطلب دا دے چھے اے بنی اسرائیلو تاسو چھے کمی توبہ ہوئی استلہ او زانم قتل کو نو اللہ چھے کمی استاسو دا توبہ قبول کرا چھے کم کسان مرشو اغیل اللہ دا شہادت مرتبہ ورکلا او چھے کم کسان جمدی پاتی دی دا داغی دا گناہونو کفارو گردی دلا انہو ہوا التواب الرحیم
بشک دا اللہ تواب دے دیر توبہ قبل ان کے دے او یا جی کم دی دا توبی توفیق ورکا ان کے دے الرحیم او مہربان ذات دے سو کی دا خل گناہن پس پاغی باندی خپیمان شو گنان ازان منے کو او ایندہ عظم اوکو کی بیا بدا گنانکم نو اللہ تواب دے دیر توبہ قبل ان کے دے الرحیم او مہربان ذات دے وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً یاد کہ اغا وقت اے بنی اسرائیل چی منگا وعدو کرا موسیٰ علیہ السلام سرا دا سلویخ تو شپو سُمَّتْ تَخَذْتُمُ الْعِجْلَ بیا تاسعونِ وَسْخِ فَمَعْبُود بَانْدِ مِن بَعْدِهِ پَسْ دا موسیٰ علیہ السلام دا تلونا پسو وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ اَدَغْدِ كِتَاسُ ظَالِمَان اُگَرْزِدِ ثم عفونا عنكم بیا مونگا تاسو ته عفو کړه ستاسو د ګناهونو من بعد ذلك پس د دې د سید عبادت نه پس لعلکم تشکرون خایږي چې تاسو د الله د دې نعمت شکریا ادا کړئ و اذ اتینا و یاد کې هغه وخت چې هر کله ورکه مونگا موسی علیہ السلام ته الکتاب د دې موسی علیہ السلام بارکه چیرې د دانو موسی ولیدې نو داوود عبرانی چې جب چې کم دی لفظ دی او د مون مراد چې کم دی عبدیا او د سان مراد چې کم دی د اونو چې کم دی هغه غړي اونو چې کم دی کی وی هغه تصاویر شي چې کله موسی علی السلام پیدا شو نو مور د فرعون د یری نه دی چې کم دی په تابوت کې واچو او بیا هغه تابوت چې کم دی په سمندر باندې کې غورځو او هغه تابوت بیا سمندر چپور اورو او د فرعون کور خواتا محل خواہ کی چی کمدی دیر زیادتی انہی وی باقا انہوں کی چی کمدی دا تابوت ادری دو او بیا چی کمدی دا فرعون خود آسیے چی کل اگا تابوت راوان گستو او بیا تابوتی کلو کو نو موسیٰ علیہ السلام پاکی موجودو نو زکا دا انہوں میں چی کمدی موسیٰ اگدو چی دیر دا ابو او دا انہوں چی کمدی گنو انہوں خواہ کی منتلشیو بیا دا موسیٰ چی کمدی نسب بارکی فرمائی چی دا موسیٰ دا عمران زیو موسیٰ بن عمران بن یسحر بن قاعس بن لاوا بن یعقوب بن اسحاق بن ابراهيم دا د چې کوم نسب دي موسی بن عمران او بن یسحر بن قاعس بن لاوا بن یعقوب بن اسحاق بن ابراهيم والله یاد کې هغه وخت چهار کله ورکه مونږه موسی الکتاب کتاب والفرقان او داس کتاب چې هغه حق او باطل جدا کوون کې دي لعلکم تهتدون خایګی جتا سو نی غلار عموم او په هدایت باندې شه و اذ قال او یاد کا یاد کې اے بنی اسرائیل هغه وخت چې کله اول تاسو ته موسی علی السلام ویل لقومه خپل قوم ته چې یا قوم ای زما قوما انکم بشک تاسو ظلمتم ظلم کو تاسو انفسکم خپل ځانونو باندې بس وجہ بانی باتخاذکم العجلا پنیول استاسو سکی جرا پا معبود بانی کتاسو داغا عبادت شروع کو نفتوبو پس توبو باسی الى باریکم پل خالق تا فقتلو انفسکم او پس پل زانون اوجنے نزالکم داستا داتو بستا سے او وجل استاسو زان پل لرا خیر لکم ورد استاسو دا پارا اند باریکم پنیز دا پیدا کون کی استاسو دا خالق استاسو فتاب علیکم پس اللہ چی گمدی ستاسو تو بقبول اکلا انہو ہوا التواب الرحیم بشک دا اللہ دیر توبہ قبل ان کی دی او مہربان ذات تی و اذ وعدنا او یاد کے اے بنی اسرائیلو چی ہر کل وعدہ اکلا منگا موسیٰ علیہ السلام سرا 40 لیلتن دا سلویخ تشپو سمت تخذتم العجلہ بیاتا سکونی وسخی پا معبود باندی من بعده پس د موسی علیہ السلام د تلونا کوهی تورتا و انتم ظالمون او تاسو او په داسې حال کې چې تاسو بیا ځان باندې ظلم کوون کې ظالمان وګرځیدل ثم عفونا عنکم بیا موږ عفو ک تاسو ته ستاسو د دې ګناه من بعد ذالک پس د دغه سید عبادت لعلکم تشکرون چې خایږي امید تاسو شکر ادا کړه د الله د نعمتونو وَإِذْ اَوْيَاتْ کے اغا وقت یا آتینا ورکمونگا موسیٰ علیہ السلام تا الکتاب والفرقان تورات او فرقان حق او باطل جدا کہ ان کی کتاب سے تورات تے
لعلكم تهتدون خایگی تاسو پنی غلار باندی روان شے و اذ قال او یاد کے اغا وقت قال چی اوائل موسیٰ علیہ السلام لقوم ہی خپل قوم تا یا قوم اے زما قوما انکم بشکتا سے ظلمتم ظلم کتاسو انفسکم پخپل زانون باندی باتخاذکم العجلہ فسبب دنی ولستاسو سکی جرا ومعبود باندی نفتوبو پس توبو باسے الہ بارئکم خپل پیدا کون کی تا یا خپل خالق تا فقتلو انفسکم او خپل زانون قتل کے ذالکم دا توبو استل او زان قتل کول خیر لکم دیر غردی تاسو دا پارا عند بارئکم پنیز دستاسو خالق نفتاب علیکم پس توبہ اللہ قبول کستاسو انہو هو التواب الرحیم بشک دا اللہ دیر توبہ قبل ان کی دے او مہربانی کا ان کی ذات دے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و عطرته بید کل معلوم لکا الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار الہ العالمین مطولتا دا قرآن مجید مبارک فہم حاصل کے یا اللہ منت دا قرآن مجید دا قول توفیق را کے یا اللہ مات دا صحیح ترجمی او تفسیر قول توفیق را کے یا اللہ کم احکامات قرآن مجید کی بیان دی پتہ غٹول مت عمل قول آسان کے او یا اللہ منگا دا محرمات و ممنوعات و نبج اساتے الہ العالمین تمام مؤمنان و مردگان و مغفرت نصیب کے یا اللہ بیماران ہوتا صحت کاملہ نصیب کر دے یا اللہ جن پریشانے تکلیفات مشکلات رکھ کے یا اللہ زم شرعی حاجات دخل غیبی خزانو نہ پورا کے یا اللہ چاچی نارینا اولاد نشتہ اخی نارینا اولاد ور کے چاچی اولاد شتا نیکان صالحانے کے من گزارے کے تلاوت کا ان کی اگر دے دمور اپلا چی کم نی اطاعت گزارے اگر دے رب کریمہ سوک چی قرضداری دخوایا اخی تا قدر کل توفیق ور کے چاچی روزگار نشتہ خوایا اخی تا حلال روزگار ور کے چاچی روزگار چاہیے اللہ کی برکت النازل کے یا اللہ کم نوجوانان نکاح نہ شوی یا اللہ غی نکاح نے صالحانی بی بیان ورکے رب کریم ہم گٹون لا کامل ایمان خواندان کے یا اللہ گٹون نکاح صالحان کے یا اللہ زنگ بچی نکاح صالحان کے یا اللہ زنگ بی بیان نکاح صالحان کے یا اللہ ستا بندی گانیو عاجز کمزور خطا کار گناہ گار یوں یا اللہ زنگ گناہ نہ معاف کے یا اللہ زنگ نرادش خاتمم بن ایمان نصیب کے یا اللہ انت پخبل ایمان ثابت قدمی نصیب کر دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.